سلامونه او نیکې هیلې. په دې ویډیو کې دا زده کوو چې څنګه ټیلیګرام په ویندوز کې ډاونلوډ کړو، بل ټیلیګرام د موبایل سره وصل کړو، هیلت سیسټم ډاونلوډ کړو او یو نوی ډېتابېس په سیسټم کې جوړ کړو. راځو لومړۍ مرحلې ته چې څنګه ټیلیګرام په ویندوز کې ډاونلوډ کړو. د ټیلیګرام د ډاونلوډ لپاره موږ کروم پرانیزو. کله چې موږ کروم پرانیزو دلته لیکو چې ټیلیګرام.org انټر کوو. دلته صفحه لاندې سکرول کوو، لیکلي چې ټیلیګرام فور پی سي د باندې کلیک کوو او ګیټ ټیلیګرام فور ویندوز باندې کلیک کوو او ډاونلوډ شروع کیږي. نو تاسو دلته وینئ چې ډاونلوډ پروسه شروع شوله. نو تاسو وینئ چې دلته ډاونلوډ شوی. راځو اوس د کله چې ډاونلوډ سي کوم ځای کې ذخیره کیږي، راځو د پی سي خلاصوو او ډاونلوډ باندې کلیک کوو. دلته تاسو وینئ چې سټپ ډاونلوډ شوی ټیلیګرام. ډبل کلیک وکړو د انسټال لپاره او رن کوو. تن باندې کلیک کوو اوکې، دلته هم نیکس او نیکس، بیا هم نیکس او انسټال. نو تاسو وینئ انسټال شو. راځو فینیش باندې کلیک کوو. کله چې مو فینیش باندې کلیک وکړو ټیلیګرام هم دلته موږ ته خلاصیږي او صفحه فل صفحه کا او سٹارټ میسج باندې کلیک کوو. اوس راځو دومره مرحله ته چې خپل ټیلیګرام د موبایل سره وصل کړو. اوس راځو موبایل ټیلیګرام خلاصو. په موبایل کې ټیلیګرام خلاصو او دلته درې نقطو باندې کلیک کوو. دلته لیکلي سیټینګز باندې کلیک مو کو. صفحه لاندې راځو ډیوایس باندې کله کلیک وکړو لینک ډیوایس ډیسکټاپ ډیوایس باندې کلیک او دا کیو آر کوډ سکن کوو. کله چې مو سکن کو تاسو وینئ چې اوس زموږ د ویندوز ټیلیګرام موبایل سره وصل شو. اوس راځو درېمې مرحلې ته چې څنګه هیلت سیسټم ډاونلوډ کړو. اوس راځو دلته اوس چې ټیلیګرام مو خلاص کړو سرچ کې لیکو هیلت سیسټم بلډر. تاسو دلته وینئ چې هیلت سیسټم بلډر راغی، د باندې کلیک کوو او اخرنی د هیلت سیسټم اخرنی نسخه ځان سره انسټال دلته ډاونلوډ کوو. هیلت سیسټم ډاونلوډ شو. هیلت سیسټم ډاونلوډ شو. اوس راځو انسټال کوو. د انسټال لپاره ډبل کلیک وکړو، دلته رن باندې کلیک کوو او بیا هم رن باندې کلیک، دلته هم نیکس باندې کلیک کوو، انسټال باندې کلیک کوو او دلته هم لنچ هیلت سیسټم ده دا هم فالو او فینیش. د هیلت سیسټم انسټال پای ته ورسید. راځو اوس هیلت سیسټم خلاصو، ډبل کلیک وکړو. اوس راځو څلورمې مرحلې ته چې یو نوی ډیټابېس په سیسټم کې جوړ کړو. راځو د یو نوي ډیټابېس جوړولو لپاره په نیو باندې کلیک کوو. دلته د کمپنۍ نوم لیکو چې آرفون، ادرس لیکو چې کندوز سیټي، موبایل شمیره هم ورکوو 0 او نیکس بیا کلیک کوو. اډمن نوم لیکم چې اډمن، پاسورډ هم ورکوم چې 1 2 3 او بیا هم تکراروو 1 2 3 شو باندې کلیک کوو. موږ ته پاسورډ ورته ښکاره کوي. راځو نیکس باندې کلیک کوو. دلته د ډیټابېس نوم لیکو او راځو دلته موقعیت د ذخیره کولو د ډیټابېس په کوم ځای کې ثبت شي. براوز باندې کلیک کوو او راځم دلته ډي پی سي باندې کلیک کوم. لوکل ډیسک ډرایو سیټ راځم او یو نوی فولډر ورته جوړوم په نوم د هیلت. سلیکټ فولډر او دلته هم کریټ باندې کلیک کوو. راځو ډیټابېس پرانیزو، ډیټابېس باندې کلیک کوو. دلته رمز لیکو 1 2 3 لاګین باندې کلیک کوو. دا هم زموږ د هیلت سیسټم ډاشبورډ ده. مننه له وخت مو. د هیلت سیسټم په اړه د لا ډېرو معلوماتو لپاره health.arfon.com ته راشئ.